Assalamu alaikum. Mă numesc Nur Khanda, zei Courtney Kalaniam, zei Mwakiliam, pe Walatke, England Wales, ke. O zado video juroma, i muahpul cu sonul de pora, i muahpul cu sonul de pora, ci i de video nasa i brat voli sa tnazdaki, o nan video ce zel juroma, no arabe pui, pe osiat pe boraki. Ce osiat zururi de ya na de i walat konun seye i pe osiat pe boraki o wakil tasasa pe kordi ce atota osiat jurki. Deci în mod ta pastor că pe video că eu e nu zau i-am wakil i-am wakil daftar de Wilding Solicitors pe Birmingham că pe Washwood Heath Road mene i-am wakil zur daftar de mura vei ce salvistu kola vășu alhamdulillah akhpala کروایی که او ما اخبال کلی ولات دیر کار کرده و ما دیر خوشحال دی و انشالله چه ما سمدت بیا بزکم دو ویدیو دا چیز اخبال کسان مشیران کشیران خواندرون رو زپوی کم چه وسیعت سنگی کامانه دا و سنگی طریقه دا نن سبا پا الحمدلله یه موجه پشتنا کمیونیتی پا ولات که دیره دا پا نور ملکونو که دیر دی یکی نه دیر کسان واتلی دی نو دو ویدیو یا غیده پاره دا چه دیده نو پویی دا نو چه زا اخبال ادوائز تاستا دیر کم چه وسیعت سنگ سنگ قدام اخستانه دا پیلا خوب ازا بداوی ما چه وسیعت دی سنت پیغمبر سلام صلی اللہ علیه وسلم سنت دی اغا اخبال ایلی و چه پکار دا چه دویش پیتری نشی چه سو وسیعت جور کی نو وسیعت دیر ضروری شده زکه وصیت کی سنت دی او څوک په سنت طریقه باندې پویږي نو هغه ته به خامہ خو پته وي چې وصیت سمه ضروری ده او دغه سه الحمدلله ای پیغمبر اسلام سنت سمه ضروری دی بل خبره مې دا کوه چې موجا کمیونټی په شنو کمیونټی ډیره بدله شوې ده مخکې خلکو سره به کامه پیسې وا چابی کور و چابی کور نو چابی پیسی بی و سال الحمدلله خدا پاک برکات ده چه موجا جداد زیاد شده اغین آلوا خالگو پیمله ستری شوی دی نو پاکور ده چه موجا آغا کادام مولو چه موشتا پاکی پیدا بی نو وسیعت جراوانا دیر ضروری ده وسیعت که موجا دیر فیدا ده و موج پا دیتا طریقی تا وسیعت شب سوچ سمج منی جراوان شو بلا خبره می دا کوه چې که وصیت توسی چا جور نکو نو هغې به ی ولت خپل قانون دی چې ی چا چې څه دولت وي ی چا چې څه جداد وي نو هغه قانون طریقه منې بیسي ای که به دا خطره ده چې چاته بې کمی میلو شي چاته بې زیاتی میلو شي چاته بې هر دو سه میلو نشي نو زه اخپل مشیرانو تا کشیرانو تا خواندیرونو تا زده ایما چه پکار دادا چه وصیت ارسو جور کی یه جوان سپات نلگی و ننسا با عمر در کام ده مخی به دا خبره و چه یلا سوک 70 تا ورسیدو سوک 80 تا ورسیدو نو بس عمر خواره لده الحمدلله نو آکی ورسیدو وس ننسا با داست استوری به ووری چه سام سک سرای و سام سک شزوا و بس هنچک پرولو 30 که 40 که اگه بس خبر چه حق پورا شوده حکمی موجا خوده منو و پکورده چه موجا پا دی دنیا که آغا عمل وکو و آغا طریقی وکو چه موجا پا آغا دنیا که سپیدا بی و وصیت دغی ده پارا چنگیزه که تیه ویل ویل دیر ضروری شده ویل چه سک جورایی نو پکار ده چه مخی نا سوچ وکی نو زبی توست ده اینجلا ستیج بای ستیج زبی وسیامه چه سه سوچ کوانه ده و وسیعت که سه سلی کنه ده یو خو خبره ده ده چه توست ده طولو تا پاته بی چه که وسیعت ده نن جور کن ته سبا تا بدلول شه ضروری نده چه بس یو وسیعت بی بس آتو جور کن و بس طول عمر آغا دیوی نا کدشی بنادم پکی بل ساعت چی پوسیات که
یا ستنه وستی یا خودنه خواسته سنو مایلی کلی بی هغه بنادم حق هغه بنادم نه مخکی ورسی نو وصیت بدلول شي. خو شب دغه وی چې ته خلق په دې خبرو باندې سوچ وکي با وکیل ته لور شي وکیل ته وی چیرې زه دغه خبرې کوم. پله خدا خبره ده چې دوا کسون به شوی قانون یې چې یو خو زه خپل مو خپل دغه سوچ چې دوا کسون انگریزی که یوتی اگزیکیتورز پا پشتو که بیتر دا میسول درکم زمیدار ریسپانسیبل پیپل چه اغه چه تو وسیعت سوکولی کی نو اغه اغا برندام ویش چه سنگ لیکل شوی بی چه اخ که پا کدم سا اغه اغا وسیعت فالو کی نو دیتا اگزیکیتورز یهی نو چه اگزیکیتیز وطیه ای نو پکرده چه شبی دلوی چه دوا اگزیکیتیز بی ویلی خود اینا خواسته که یو اگزیکیتر اک ورسی دو نو بل اگزیکیتر شتا نو تو تبی دا ضرورت نوی چه تو سی وسیعت با بدل که نو او دو دوا کسون دو زمیدار چی بی اگزیکیتیز وطیه ای پا انگریزه که آ اینی بری که بی خواهند که تو رور بی مور بی لور بی خوریه دی بی ویره دی بی چه سوک بی خو چه کاس وی چې اتلس کولنه عمرې وی چات وی او دویمه دا خبره چې بواری بنادم وی چې ای تو وصیت ځکه وصیت داسې شی ده چې ای ژوندونه نه مخکې سواز نه نشته چې کله بنادم حق ورسی نو هغه نه پیستا او وصیت داسې ژوندای شي چې را دې بنادم دو وصیت جوړ کړی ده او دې کې دې دو خبرې لیکلی دي نو په کوره چې تاسو هغه دوه کسان تاسو سوچ په وکه چې چا مې تاسو باور وي چې اخ وصیت ای تاسو فالو کول شي سوچ په سمچ منی نو دغه دوه کسان ضروری دي باغې نه پیستا په کوره چې منادم سوچ وکړي چې زه وصیت کې څه پریدم او چاته یې پریدم ای چا به کور وي ای چا به دوه کورونه وي ای چا به لس کورونه وي ای موږ خویندو او ی ښځو ډېرې ډېر هغه خبره چې سره وي کیدای شي سره چاته ویل کوي که پیسې په بین کې وي هغه په کوره چې بنادم سوچ وکړي چې ټول هر څه وصیت کې ولیکل شي زنا خلکو خپل شوق وي زنا خلکو یې ګوډي شوق وي دوه درې ګوډي وي زوره ګوډي زنا خلکو انټیک شوق وي زنا خلکو یې ګارې شوق وي چې یاره دوه درې ګارې وي هر چه اخبال اخبال شوق ده نو مطلب می داده چه شب دقوی چه بنادم سوچ بود که زه دو دولت چه تفریدم که پیسی بی که کور بی که سر بی چه عرص بی نو از زه بی مثال دیر کم چه تبی سوچ بود که زه می دو کور زوی تفریدم و دو سر می زه لور تفریدم نو دقا بنادم په کار چې کینی و سوچ وکړي چې ایرا ما څه څه دي په دې دنیا کې چې سبا ته چې ما حق ورسی ما ټیم پوره شي نو زه خپل شه دې بنادم ته زبیر کوم نو دا دویم سوچ شو. بلې ما خپله دا مشوره ده چې بنادم دغه سوچ وکړي چې ایرا خدای نه خواسته چې څنګه مې درته پاسټور په ویډیو کې ووایي چې یې مرګ صفاته نه لګي کیدای شي بنادم په وصیت کې ولیکي چې ما زه دو کور پریږدم ای مو زوی ته از زه مثال دي کوم یا زه مې لور ته پریږدم خدای نه خواسته کیدای شي تو زوی که تو زوی وي که تو لور وي هغې اک یې تو نه پهله ورسي نو په کوره چې بنادم دا سوچ وکړي چې ایره که خدای نه خواسته دا خبره دغسې وشوه نو اک کور به چاته سي ابې مو بل زوی ته سي یا ای مو خبره چې ایمو بلا لور دا غیطه بیسی یا ایمو منسیت دلور شی یا ایمو سمنسی بی یا پا خوده کنو میدی خبره چی اغیی سال را شی خو دویم سوچ دا پا کرده چه زدو شای بنادم تا پریدم چه عرصی بی نو که خوده نخواسته اغیی بنادم مانا حق پیلا ورسیدو یا خوده نخواسته گورا عرصی تا سوچ پا کرده دو کسانو حق پیوزه ورسیدو سو گوده چلایی و دوه کسانو پا غزه منه بس حق ورسیدو نو پا کاره چه مولا پا وصیت که دا ولیکو چه که دو برندم نمی نو اغیی سم می نوی سچل کیشی
و بل دا خبره ده چې زه خپل چې کوم وصیت زه جوړ کوم په ما خپل دفتر کې نو زه په کې به هغه وصیت کې اندینګ کې زدا لیکوم چې کوم دینه پیس ته کسب پاتې شي ګوره اسی چې مثال زه درکم بنادم 2023 د بنادم وصیت په دې کول کې جوړ کی دوا کوله په کې تیر شي هغه اسی زه مثال درکم یو بل کور اخستی وي یا پیسې کې چې اکاونټ کې زوتی شي وي نو کا ویل بدلی نه نو موږ په ویل کې دا ولیکو چې دنه پیسه چې سپوتی وي نو ابي چاته سي او چې څنګه مو وختي خبره وکړه چې بالکل هغه بنادم ته به تاسو پریدي خو هغه بنادم حق په لور ورسېدو باقي حساب به چاته سي نو دو ضروري خبرې دي او په کور چې موږ په دې باندې سه عمل وکړو په وصیت کې په مو په خیال سه ایس تکلیف نشته ټوله پیدا ده چې موږ پیغمبر اسلام سنت فالو کوو نه یک ته به خامخا موږ ته پکې بسه پیدا وي نو زه خپل خلکو ته دا یم دا نه چې څوک پوهېږي نه یا کېدای شي څوک پرې نه پوهېږي یا کېدای شي چا سره بسه انفورمیشن کم وي یا زیات وي نن سبا دا خبرې ډېرې دي چې هله دې دوه وي او دې هغه ووي نو زه یم وکیل و زه دوخپله زه کور کوم نو وصیت کې دو خبرې دي نو چې دو خبرې بنادم سوچ وکړي نو ماته دې څوک ټلیفون وکړي یا که بل څوک وکیل یې خوښ وي ماته تر ته ټلیفون وکړي په ډیټیلز مې په دې سکرین باندې روسي چې نه ماته وصیت جوړونه ده او ما په دې ټولو خبرو باندې سوچ کړی دی نو زه به تاسو ته اپوینټمنټ بوک کړم وی موږ ته تر ته به الحمدلله تاسو راشئ او موږ به په خپله مشوره وکړو او هغسې وصیت به تاسو ته موږ جوړ کړو بله مې دا خبره کوه چې وصیت که تاسو غواړئ چې د تاسو څخه خپله وي چې وصیت کمپلیټ شي اوریجینل کاپي موږ خپله په دې دفتر کې سټور کول شو موږ خپل فایل پروف سیف دی هغې کې لاس کوله واورېدو شل کوله واورېدو هغې هغې څه فی نشته هغه وي هغه ویل موږ هلې درته جمع کول شو یو بنادم وي چې هغې په کاغذات باندې کمزوری وي یا کمزوري وي یا کېدای شي درنه شی ورکېږي ویل اوریجینل موږ هلې تاسو ته سوتل شو و که نه تاسو زړه وي چې اوریجینل ویل زه غواړم موږ کاپي سوتل شو داسې خبره نشته اوس په خوره چې بنادم سوچ وکړي چې ایره چې ښځه ویل مو جوړ کړو اب هغې بنادم اک ورسېدو هغې نه پیسته بس څه کمان دی هغې بل سټیج دی هغې بله پروسیجر ده هغې ته پروبیټ یې نو بنادم چې ویل جوړ کړي چې هغې بنادم اک ورسي نو هغې کې به هغه خامخا زمیندار لیکلي وي یا په ژوندونو باندې به زمیندار ته ویلي وي چې یاره ما ګوره تا نو ما په دې وصیت کې لیکلي ده خدای نه خواسته که ما باندې څه چال وشو داسې زه مثال درکړم اوریجینل وصیت یې نور څه دی په دفتر کې یا اوریجینل یې ما سره دی نو ته به ګوره یو وکیل څه یې مو مرګ نه پیسته ته ملاقات وکړه نو یې موږ څه به زمیندار اگزیکیوټر ټلیفون وکړي ملاقات وکړي اغه اوریجنل وصیت په کور دی چې چا باندې دام حق رسیدل دی اوریجنل ډیت سرټیفیکټ په کور دی او موږ به به اپلیکیشن کوو یی کوټ ته علی ای کی نن سبا سلور سو ماشته لګی زکه سلور ماشته پکې زکه لګی خبره ده دا چې په ولایت کې ارش کای کوټ سیستم وی حکومت سره افیس وی نه کې بیکلاګز دي موږ به اپلیکیشن وکړو ی د کوټ ته پورا هغه مې به خپل خرچا روسی او ټیم په کې لاګي کوټ نه پیستا به موږ ته کوغزات روشي پروبیټ سرټیفیکټ ته یې باندې ځکه نو پروبیټ سرټیفیکټ زمیدور ته اجازه ورکړي په قانون پترو په کوټ پترو چې بالکل ته یې زمیدور یا تاسو دوره په سون زمیدور یا اگزیکیوټیو یې تاسو په کور کې څنګه اغه بنادم غشتلو په وصیت کې چې څه لیکلی وو نو هغه څه قدم تاسو وله کا کورس خرڅی کا بین کې څه پیسې وي او اغه بنادم بین نه څه پیسې راوستنه وي نو هغه کوغزات هغه کوغز چې ملوشي نو بنادم ته به اجازه وي مطلب دا چې از دې سوال در کوم چې چا سا 5000 پوند په بین کې وي هغه اکو رسی ته بین ولا پیسې باندې دیل کې تخ کوغزات به غوري ته به دغه کاغذات چې کله موږ ته میلاو شي موږ به تا ته دیر کړو ته به بکه بینک ته سي
و پیسی تا ریلیز که ای نو ابیتو تا با بگوله با بیتو تنگه ینا نو دغه تا ای پروبیت پرسیجر یا ای و اینو دا تار دا پور کول شی که وسیعت که چه سلی کلی می چه احزا مثال درکم چه مو کور ده و زا کور می زوی تا پریدم یا ای مو دری زمن دی و یوالور دا زا می دا کور دری زمانو تا وی وای لور می دا نغیت پیدم نغی نا پیتا چه موز تا کوزات یه حکومت نا میلوشی یه کورت نا نو بای اغا موزا کورا اغی بند اغی کسانو تا اغی کایو بندام وی که دری وی اغی بندام تا بای موزا کورت سوری نو میخ جاول شو دستنگ پاکستان گرده پیتوری نو پیتوری سبی موزا علی اپلیکیشن وکو نو از اطول اطول نو می بیو خیجی و موش بده تا با چکل عرص کمپلیت چی نو موش بده تا با اریجنال دید با دیر کو نو دو ویدیو دا و شورت ویدیو دا و انشالله مو دا آغا دا اراداد ما ایمو دا اراداد و ایمو دا دا نت چیزا نور دو دری ویدیو از جور کم زکا ایموش ها کمیونتی الحمدلله دیر هستر شوا و زنا کسون پویجی زنا نپویجی دیر خواهند دیدی چه اغیسا خواندان نشته یا پا بار ملکونی که دی یا اخبره چه you know, اگه خواندان اخبره چه آق رسی دلده نو او دیر وکیلون نن سبا دتا آقا مشوره ندیر که چه چکومه پکی توستا پکی پیداوی چسنگی ما دتا وست مشوره دیر که نموجه وستیات دا جوراو چه بنادم تا آقا وستیات چلیجی طولو من که بنادم با وستیات بدلینو بلکل مطلع چلی پونو که موش بده بل دو وسیعت جل کن غیمه با خرچه رو سی زده کم چه من دام خرچه کام همی نو دو ویدیو دا information purpose دیده پورا و پکرده چه دو ویدیو نتوسی سا زده که و ایمانو ما نور دا و چسنگ ایمانو تا پستور که پا ویدیو که وی ایمانو اخپل دابتار ده برمینگم که پا واشن هیت رود منه و ما خپل کلی ولاده پورا دیر کور کرده و انشالله بکومه چه با سمدات وی عبیزه کوم که بشیرون می و که کشیرون می نو که سوک ایمو سایب سغوری یا وسیعت غوری نو مطلی پا دفتر تلیپون منی دو آغا وکی تلیپون هم کلا کلا زبا فیس که نو ما کلا کلا زبا بیزی و ما مسیج پریده نمبر پریده نو ما پریده که اگر پریز منی نی نو پدویم ریز منی به انشالله توستا زبا تلیپون کوما اپویمن بی زبیده سم بو کوم و بس دا خبری بی او کچا سا نور سا ادوائز پا کو بی نو انشالله زا علیه ما و زبیده تا انشالله اخبر ادوائز تل کوم و دیرم بیر بونی تانکیو ویری مچ و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.